Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we learned about alphabet letters according to sound. We have learned what is vowel letter and what is semi-vowel letters and what are consonant letters. We have learned their definitions and some more explanation. Today in this lecture I will talk to you about introduction. We will learn what is introduction, what are the common types of introduction that we can face in our daily life. سلامونه بیا هم د سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ زده کړه الفبا توري د غږ له لحاظ. موږ ولوسته الفبا توري د غږ له لحاظ په درې برخو طبقو ویشل شوي دي چې غږ لرونکي توري، نیمه غږ لرونکي او بې غږه توري. موږ د دوی تعریفات او ترڅنګ دا مو واضح کړه. نن ورځ به موږ بحث وکړو په انټروډکشن باندې، یعنی معرفت. موږ به زده کړو معرفت څه ته ویل کیږي، د معرفت ډولونه کوم دي، کوم چې موږ په روزمره ژوند کې ورسره مخ کیدلی شو. همدارنګه د دې تعریفونه به زده کړو. راځو انټروډکشن ته چې خپله انټروډکشن لغات که تاسې چیرته ګورئ د دې په هکله لږ معلومات زده کوو چې دا انټروډکشن چې دی دا خپله څه ته ویل کیږي. انټروډکشن خپله لغوي معنا چې دا په پښتو کې معرفت ته ویل کیږي. اوس په انګلیسي کې د دې لږ معلومات وایو چې دا انټروډکشن خپله د څه څخه اخیستل شوی دی چې موږ او تاسې دا لغات وایو د انټروډکشن. خبره دلته داسې کوي چې introduction is the noun form of introduce. وای دغه introduction لغات چې تاسې کوم ګورئ دا وای د اسم حالت دی د introduce. موږ هلته پیل لوستلی وو چې functions of word د یو لغات دندې چې لغات په adjective په توګه هم موږ لیدلی شو، یو لغات د فعل په توګه هم لیدلی شو موږ، لغات د adverb، همدارنګه preposition او همدارنګه د noun په دندو سره موږ کولی شو چې دا وګورو. نو دلته دغه انټروډکشن لغات چې دی د دې فنکشن دنده اسم ده چې ویل کېږي معرفت ده، او انټروډیوس چې دی دا خپله ورب دی، فعل دی، دا موږ سره عمل دی چې انټروډیوس معنا معرفي کول دي. اوس راځو موږ زده کوو چې د انټروډکشن تعریف څنګه دی. که څوک موږ څخه پوښتنه وکړي چې ته ماته define introduction راته تعریف کنو موږ به تعریف ورته څنګه وایو، څنګه به تعریف کوو ته دی. تعریف یې داسې دی چې introduction it is the way on which someone or something is known properly to others. وای دا یو داسې وسیله یا یو داسې طریقه ده د کوم په واسطه چې یو شخص یا یو څیز پیژندل کیږي نورو خلکو، نورو اشخاصو ته په خاص ډول سره. یو څه به پیژني خو مګر په خاص ډول سره به نه پیژني، که یو څوک به اوسي هغه به پیژني خو مګر په خاص ډول سره به نه پیژني. هر وخت چې هغه خپل ځان انټروډیوس کړي، ځان معرفي کړي، نو هغه سیکنډ پارټي، هغه نور اشخاص دغه شخص بیا په مکمل ډول سره پیژني، په خاص ډول سره یې پیژني. نو په دې خاطر موږ انټروډکشن ته داسې تعریف ورکوو. راځو اوس وایو چې د انټروډکشن ټایپس موږ سره کوم دي، ټایپس آف انټروډکشنز کوم دي موږ سره. د انټروډکشن یا د معرفت ډولونه چې کوم موږ په روزمره ژوند کې کولی شو د دوی سره مخ شو او څنګه به دې ته موږ نوم ورکوو چې دا کوم انټروډکشن دی، دا کوم د انټروډکشن ډول دی. Generally it is divided into 4 types. څلور ډولونو باندې تقسیم شوی دی انټروډکشن چې هغه موږ سره کوم دي. فارمل انټروډکشن دی. فارمل انټروډکشن خو پیژنئ چې فارمل رسمي ته ویل کېږي. انټروډکشن مینس معرفت.
نو رسمي معرفت دی انفارمل انټروډکشن غیر رسمي معرفت دی همدارنګه ایکسپیکټډ انټروډکشن توقع کړی شوی معرفت ته ویل کیږي او ان ایکسپیکټډ انټروډکشن غیر توقع کړی شوی معرفت رسمي معرفت هغه معرفت دی کوم چې د رسمي خلکو او همدارنګه په رسمي ځایونو کې استعمالیږي لکه د آفیس انټروډکشن دی همدارنګه د سکول انټروډکشن دی د کلاس انټروډکشن دی انفارمل انټروډکشن دا موږ سره غیر رسمي معرفت دی یعنی غیر رسمي معرفت په دې معنی باندې چې موږ یې په غیر رسمي وختونو کې او په غیر رسمي ځایونو کې کوو پارک کې روان یو ملګری در سره مخ کیږي د ملګري سره بل ملګری اوسي هغه ځان معرفي کوي دې ته خپله انفارمل انټروډکشن ورته ویل کیږي چې د فارمل او انفارمل انټروډکشن ترمنځ بعضې بیا لږ فرقونه شته دی بعضې داسې لغاتونه اوسي چې هغه موږ په فارمل انټروډکشن کې استعمالوو او بعضې بیا داسې لغاتونه اوسي ورډس اوسي چې هغه موږ په غیر رسمي معرفتونو کې استعمالوو یعنې په انفارمل انټروډکشنز کې استعمالوو لکه های دی های مونږه دا مونږه په غیر رسمي معرفتونو کې استعمالوو یو غیر رسمي کلمه ده هلو چې دی مونږه په رسمي معرفتونو کې استعمالوو او یو رسمي کلمه ده موږ سره نیکسټ راځو ایکسپیکټډ انټروډکشن ته ایکسپیکټډ انټروډکشن معنا توقع کړی شوي معرفت ته ویل کیږي یعنی دا هغه معرفتونه دي کوم چې تا د مخکې نه د دې توقع کړي اوسي لکه د استاد پیل ورځ اوسي کلاس ته ځي نو پیل دا ځان سره توقع کړی شوی اوسي توقع کړی یې اوسي پلان کړی یې اوسي چې زه چې هر کله کلاس ته لاړم زه به پیل ځان معرفي کوم دې ته خپله ایکسپیکټډ انټروډکشن ورته ویل کیږي نیکسټ راځو مونږه ان ایکسپیکټډ انټروډکشن ته راځو غیر توقع کړی شوي معرفتونه دي دا لکه څنګه یو ملګری تاسې وګوري په پارک کې مو وګوري یا همدارنګه د یو چا سره تاسې مخامخ شئ په پارک کې همدارنګه په مارکیټ کې په سټورونو کې په نورو ځایونو کې او تاسې د هغې سره معرفت وشي دغه معرفت تاسې کومه توقع نه وه کړې دغه معرفت نه تاسې پلان کړی و نه هغه سیکنډ پارټي پلان کړی و نو په دې خاطر دې ته ویل کېږي ان ایکسپیکټډ انټروډکشن ورته ویل کېږي نو په نن ورځ کې درس کې موږ څو خبرې زده کړې انټروډکشن لغات خپله څه شی دی د انټروډیوس سره فرق څه شی دی همدارنګه موږ زده کړه چې د انټروډکشن تعریف خپله څه شی دی تعریف یې څنګه کوو او بیا مو دغه زده کړه چې د انټروډکشن دغه ډولونه کوم دي بیا د ډولونو معرفت مو وکړه دا اوس زموږ د نن ورځې د انټروډکشن د معرفت موضوع وه تر بیا خې چارې الله مو مل